ډېر کسان پرون مړه سوه خو موږ ژوندي پاتې یو. ډېر کسان نن سهار نه دي راپاڅېدلي خو موږ بیا هم راپورته سوو. دغه زموږ ژوندي پاتې کېدل نه زموږ د قوت په سبب سوي دي او نه زموږ د رغبت یا غوښتنې په سبب، بلکې دا د الله جل جلاله نعمت دی چې موږ ته یې راکړی دی. نو د الله جل جلاله حمد او شکر ادا کړئ.